بیا هم ستړي مشي خدای وکړه چې وخت مو تر دې دمه خره رسولی. بیا افغان حکومت وایي چې د سولې د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره دوی هغه کوم شرایط چې افغان حکومت پورې مربوط کېدل هغه اخته دي او پوره کوي. 4000 طالب بندیانې خوشې کړي خو د افغان حکومت د ولسمشرۍ ماڼۍ د ویان په خبره چې طالبانو لا هم په دغه پروسه کې سستی کړې ده، لا تر اوسه هغه شرایطو ته ژمن نه دي. او اروپایي ټولنې استازي هم ویلي دي چې طالبانو روان تاوتریخوالی د منلو نه دی چې په وروستیو کې د امریکا سره د هوکړې وروسته دوی تاوتریخوالی ډېر کړی او هغه هوکړې ته ژمن نه دي پاتې شوي. دوی له طالبانو غوښتي چې اقلا دغه تاوتریخوالی هم کم کړي. ورسره جوخت ځینو کړیو په طالبانو هم تور ورپورې کړی و. امریکا یو آژانس راپور پور کړی و چې وروسی طالبانو ته د ځینو امریکایي وګړو او عسکرو د وژلو په بدل کې پیسې ورکړي، خو طالبانو ویلي چې د هیڅ هیواد د استخباراتي ډلو سره دوی اړیکې نه لري او یوازې په دوی باندې تورونه ورپورې کېږي. ټاکل شوې ده که چېرته د امریکا سره د طالبانو د هوکړې ټول شرایط پر ځای شي نو د روانې میلادي میاشتې د راتلونکي میلادي میاشتې البته په نیمایي کې به بین الافغاني مذاکرات پیلېږي. دا چې په رښتیا هم بین الافغاني مذاکرات به پیل شي، څومره د بین الافغاني مذاکراتو د پیل لپاره نړیواله او سیمه ییزه اجماع رامنځته شوې ده او طالبان فکرا څومره آماده شوي دي چې افغان حکومت سره به خبرې اترې وکړلی شي. دا ځل به د پاکستان رول په بین الافغاني خبرو اترو کې څه ډول وي؟ په همدغو موضوعاتو به راسره شهزاد رسوان صاحب د سیاسي چارو فعال خبرې اترې او بحث ولري. رسوان صاحب ستړي مشي په خیر. ستړي مشي په خیر. مننه خیر سه زم. اول خپل سلامونه او نیکی هلې د ژوندون تلویزیون مشرتابه او بیا د ژوندون تلویزیون مینوالو ته هیوادوالو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې یو ښه سهار پیل کړی وي او خدای په افغانستان کې تل پاتې. ډېر مننه کوروادان. از رسوان صاحب په طالبانو باندې یو تور دی وایي چې په روسیو کې د امریکا سره د هوکړې د امضا کولو وروسته دوی په افغان حکومت باندې او یا په حکومتي عسکرو باندې خپل تاوتریخوالی زیات کړی او اروپایي ټولنې ویلي چې دغه تاوتریخوالی د منلو نه دی او دغه پخپله د بین الافغاني خبرو پر وړاندې خنډونه ایجادول دي او د سولې پروسې مخه نیول دي. ستاسو له نظره چې تاوتریخوالی تر کومې کچې پورې زیات شوی دی او افغان حکومت څومره ژمن پاتې شوی دی هوکړې ته؟ زه چې څومره فکر کوم کله چې امریکا د طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړلو هغه دوی یو د دوی لپاره د سولې تړون لاسلیک کو، تاسو پورې په ځینې رسنیو کې یا فیسبوکونو کې مونږ هم ولیدلي او څه وخت مخکې فکر کوم میدان وردګو کې هم طالبانو د امریکایانو ټانګونو لپاره امنیت نیولی او چې هغوی تیر شي. په دې نږدې وختونو کې دا جنگ دومره شدید شوی ده، یعنی چې تر کابل د دروازو پورې رسیدلی ده. ولایتونو ته چې زه د سړک نه یې خواته نشه وختېدلی او دغه یو څو ورځې مخکې د پکتیا او لوګر دغه لار چې ده هره ورځ طالبان سړک ته راوځي، خلک په عذابوي او ستونزو ته پیدا کوي. نو طالبان هېڅکله هم دې ته ژمن نه دي چې دولت سره په رښتینې توګه سولې سره کښېني او خبرې سره وکړي، ځکه که چیرې دوی ژمن وای دولت ته هغه د وار په وار ورته تقریبا 4000 کسان خوشې کړله او نور هم ورته خوشې کوي او دوی په ځای دي چې جنګ غلی کړي او جنګ نور تیش ولو. هغه کسان چې دولت ورته خوشې کړله هغه کسان بیا په د طالبانو په لیکو کې ولیدل شوله، بیا هغوی تازدمې لاړله د دولت سره یې جنګ شروع کړلو. نو په دې کې د امریکا رول هم مهم ده. فکر کومه چې امریکا هم په حقیقت کې سوله نه غواړي په افغانستان کې. که چیرې امریکا وغواړي زه فکر کومه چې په ضرب دې یو هفته کې به په افغانستان کې سوله راشي. از رسوان صاحب خو به طالبان یوه خبره تکراري، تاسو مثلا لارو کې راوتلو ته اشاره درلوده، هغوی وایي چې دا دې خاطر نه وځي چې دوی په امریکایانو جګړه وکړي، هغوی سره هوکړې ته ژمن دي په لویو ځایونو کې وایي بریدونه نه کوي او دا د دوی حق دی چې په افغان حکومت باندې جنګ هم وکړي جګړه هم وکړي تر څو له دې لارې خپل فشار په امریکا او په افغان حکومت
جاری وساتي ستاسو نظر شه دغه د هوکړه ماتول دي او کنه په هوکړه کې نشته وي خپل سری کارونه کوي ټول کارونه په خپل سری دي دا د پاکستان ایسای هم لاس لري چې هغې هم ورپکې اشاره ده امریکا هم ورپکې لاس لري که چېرې دوی په واقعیت سره هوکړې ته ژمن وایي دوی به تنها له دولت د دولت سره جنګ کولی د ملي اردو سره به یې جنګ کولی دا چې امریکا سره یې هوکړه کړې ده هغې سره جنګ نه کوي نو بېګناه خلک ولې وژنې داسې خلک ما لیدلي دي چې هغه بله ورځ یو سپین ږیری ده راځي د کور ماشومان مړه کوي طالبان هغه راځي هغه ته د دوی د لیدلو لپاره بېرته چې همالته روانېږي دی پلار کې نیسي دی په شهادت رسوي نو طالبان هېڅکله نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي د طالبانو تر شا هم ډېر استخباراتي کړی دي ډېر مملکتونه ولاړ دي چې هغوی ورته په اشاره کوي ځینې طالبان دي چې هغه د روسیې لخوا نه حمایه کېږي ځینې طالبان دي چې هغه د امریکا لخوا نه حمایه کېږي د پاکستان د عیسای لخوا نه حمایه کېږي د هغوی لخوا نه تجهیزات ورکول کېږي داسې تجهیزات چې اوس د طالبانو سره دي هغه د نورو د زموږ د ملي اردو سره نشته ما په خپلو سترګو حال یو نفر دی هلمند نه راغلو چې هلته درې میاشتې په یو دشه کې پروت و نو هغې وایي چې مونږ به په خپله هغه کې ناست و چې کله به لږ یې خواته شولو مونږ به ولې زمونږ کسان به ولګېده شهید به شو نو دوی به مخابره کې مونږ ته وویل وایي که تاسو ریښتینی سره غیرت لرئ تنها د یو ګوته مو جیګه کوي مونږ یې درته ولو د یو ګوته نو دا اصلحه چا ورکړله طالبانو ته له کومه نه یې کړله طالبانو او ولې طالبانو د امریکې سره تعهد وکړلو امریکې ته څه نه وایي خپل افغان ورور وژني یعنی په کومه هغه باندې خو حتماً ستونزې شته او بلخوا طالبان هم غواړي چې دا دولت چیلنج کړي او دا دولت له منځه یوسي او د موقت دولت لپاره یو لاره پیدا کوي دوی غواړي چې یو موقت دولت جوړ شي او په راس کې دوی اوسېږي بیا هغه پخوانی کړنې چې په دوی دلته عملي کولې بیا هغه یو کړنې دوی عملي کړي په افغانستان کې خو ولې زه فکر کوم ډېره مهمه دا ده چې زمونږ دولت متحد اوسېږي زمونږ دولت که متحد ونه اوسېږي زه فکر کوم چې دا دولت به تر ډېره دمه هغه ونه کېږي ډېره زیاته مننه زرسوان صاحب راځو دې ته تاسو حکومت ته اشاره وکړه په خپلو خبرو کې چې دوی باید سره یو ځای شي د زموږ رهبران چې دي یو موټی شي یووالی خپل ځان کې پیدا کړي تر څو دوی یو قوي ملاتړ ولري تر څو هغوی سره مذاکراتو ته حاضر شي راځو د وروستیو د ټاکنو جنجالونه او بیا د ولسمشر غني او عبدالله تر منځ راځو جنجالونو ته بیا د دوی بیرته پخلاینه دغه ټول جنجالونه څومره تاثیرات لري چې دوی وسلوالو مخالفینو ته یا د طالبانو ډلو ته بې باوري سي تر څو هغه د سولې په خبرو باندې تاثیر ولري مونږ خو زیات کوشش کولو چې باید مونږ یو رئیس جمهور ولرو او هغه څوک چې انتخاب شوي باید هغه شي دا چې دوی سیاسون د افغانستان د بقا لپاره نو ولسمشر هم وغوښتله چې په هېواد کې نورې ستونزې پیدا نه شي نو بېرته یې هماغه دولت مشترک دولت مابین ته راوړلو نو د مشترک دولت د راتګ سره زما هیله له دولت څخه زمونږ هیله د ولس هیله دا ده چې دوی باید په لومړ اوایلو کې تاسو وګورئ زه ډېر زګرخون په دې باندې یم که نه چې د ولس او د دولت ترمنځ دومره واټن پیدا شوی ده چې د لوړ چارواکي نه نیولې تر اخره پورې دا ټول په فساد کې ښکېل دي که چېرې دا فساد لرې نه شي زه فکر کوم چې د ولس به نور هم د دولت سره فاصله پیدا شي او بل دا دولت هم سرمایه ګذاري سیستم پیدا کړی څوک چې سرمایه لري یا پیسې لري هغه نور هم مخکې ځي او غریب نور هم شاته روان ده نو په دې کې هم ډېرې ستونزې شته خو د دې لپاره د حل لاره دا ده چې دولت متحد اوسېږي د سولې لپاره که چېرې متحد ونه اوسېږي هېڅ تاثیر نه شي کولی د دوی یووالی اول مهم ده بیا وروسته سولې ته ورتګ مهم ده بیا وروسته بین الافغاني مذاکرات مهم دي دوی چې په مابین کې جوړ نه شي دوی به څنګه
مذاکراتو کې دی مخالفو سره زړسوان صاحب د پاکستان ځانګړي استازي افغانستان لپاره چې صادق خان د پیغام له طالبانو سره ولیدل بیرته راپورونه خپاره شول چې یوازې تسهیلاتي چارو لپاره نوموړي لیدنه ترسره کړې ده چې هغه به له افغانانو سره لیدنه کې هغه سهولتونه رامنځته کړي ورسره جوب د سولې پروسې د پرمختګ لپاره به کار وکړي. پاکستان هم همدا ډول یو نظر لري چې دوی یوازې د افغانستان د سولې په پروسه کې هغه د مرسته کوونکي یا کومک کوونکي رول لوبوي او مرسته هم همدا ده چې افغانستان سولې ته ورسیږي. طالبان هم دا خبره وکړه چې دوی له پاکستان او ډیرو نورو هیوادونو څخه چې مرسته غواړي یوازینۍ مرسته همدومره ده چې دوی ته یوازې هماغه اولیه مرسته ورکړي او هغه تسهیلاتي چارې ورته برابرې کړي، مثلا د سفرونو برابرول ورسره جوخت، هغلته دوی مالي سپانسرول یا نورې هغه چارې چې سیاسي ګزار نه په افغان حکومت کولی شي، نه د افغانستان په راتلونکو کولی شي او نه په طالبانو باندې خپلې غوښتنې منلی شي. ستاسو له نظره چې دا ځل د سولې په پروسه کې د پاکستان رول څه ډول ارزوي او اغېز په طالبانو باندې څومره ده؟ کچیر پاکستان پر اختیا سره په افغانستان کې سور او اختلای او دا څلوي کاله د ټول سیز چې دلته په افغانستان کې جنگ ده، دې لامل څوک دی؟ همدا پاکستان ده. همدا پاکستان نه غواړي په افغانستان کې سول راشي. تاسو ولیدل چې بل ورځ وزیر او د دې وزیر اعظم په یو جلسه کې وایي چې اسامه بن لادن شهید شول. نو لدې څخه معلومیږي چې دوی نه غواړي چې دلته سول راشي. زه یو څوک مخکې لاړو ما سرحد ته، چې هلته ګیوي سرحد ورته وایي چې پاکستان سره بونډره ده، نو ما هلته ځینې پولیسو سره ولیدله. ما څنګه هغه وخت کې د درې ورځې اوربند و، نو ما څنګه چل ده دلته څه حالات روان دي؟ وایي دلته بس حالات جوړ دي، هلته بره یو ځای ده، هغه دغه د سیمې دوی سیم لګولی ده. نو په دې سیم کې وایي دروازه کړې ده او هر ورځ وایي په سلګونو آسونه او خره داسې راوړي اصلي په بار دي، د اوو اتو ولایتونو اصلحه د همدې لارې پاکستان ته راځي. نو موږ چارواکو ته هم ویل هغه چې ورسره غرض مه کوئ، موږ بیا داسې وکړو او داسې وکړو. نو چیرته پاکستان په افغانستان کې سوله غواړي؟ دا ټول نمایشي حالات دي چې دوی دغه خبرې کوي. د پاکستان یا په افغانستان کې افغانستان کې سوله که چیرې پاکستان غوښتلی، نو دوی به ډېر مخکې دا کار کړی وای. دا څو پروژې دي چې دوی همداسې په لار اچولي دي. دا د طالب پروژه ده، هغې نه وروسته به د داعش پروژه رامنځته کېږي. نو پاکستان هېڅکله هم رښتینی نه ده د افغانستان کې. ولسمشر غنی او تیر ولسمشر حامد کرزي هم یوازینی غږ همدا و چې د پاکستان ګټه هم په امن افغانستان کې ده. ستاسو له نظره چې د دوی په نام نه افغانستان کې کومې ګټې پرتې دي چې دوی په افغانستان کې لا هم جګړه جاری ساتلې؟ که چیرې په افغانستان کې سوله راشي، دلته د ډیورنډ کرښه ده. دلته د ډیورنډ کرښې سره چې موږ کله هغه سل کاله تړون شوی ده، هغه پوره شوی ده. نو که چیرې دلته سوله راشي، نو بیا پاکستان په نقشه کې نشته. بیا نو تر اټکه پورې پاکستان د افغانستان د هغې نه یخوا ته بیا د هند ده. چې کله چې موږ اټک ترلاسه کړو، نو بیا پاکستان د نقشې نه وتلی. پاکستان اصل په نقشه کې شته نه. پاکستان د انګلیس، امریکا، د ځینو هیوادونو یو جوړ کړی مملکت ده چې د همدې مملکت له لارې نه غواړي د آسیا هیوادونه چیلنج کړي، په آسیا آسیایي هیوادونو کې راځو. د وسلو د په کرخه باندې کومې دروازه چې جوړه شوې وه، د وسلو را انتقال و سربیره چې په حکومت خبر دی د دوی مخه نه ډب کېږي، هلته د سولې خبرې کوي، هلته وایي چې باید وسلوال مخالفینو ته ځای ور نه کړ سي، دلته بیا د چا لاس دی؟ کومې کړۍ دي چې نه غواړي مثلا د هغوی مخه ونیسي؟ په حکومت کې هم ځینې داسې کړۍ شته چې هغه په افغانستان کې د سولې لپاره ژمن نه دي. ځینې داسې کړۍ شته چې هغه د نورو بهرني ممالکو لخوا دلته رالیږل شوي دي، او که چیرې فشار پرې راوړل شي د بهرني مملکتونو لخوا نه، هغه کومکونه چې زمونږ د ملي اردو سره کېږي، زمونږ سره کېږي، نو هغه کومکونه بیا درول کېږي. نو دلته هم داسې حالات روان دي. نو په هیټلر به یو خبره کوله چې په کلاشونکوف کې مثلا دېرش مرمۍ وي، یوه مرمۍ به په دښمن کوي او نهه ویشت مرمۍ به په خاینینو کوي. په افغانستان کې هم که چیرې خاینین نه وای، داسې حالات به نه وای روان. تاسو وګورئ نور ممالک، ترکیه وګورئ، مثلا ایران وګورئ،
هغوی دومره خپل هیواد ته ژمن خلک دي، خپل ژبې ته ژمن خلک دي، خپل ولس ته ژمن خلک دي، چې هیڅ کله د خپل مملکت په مقابل کې د بل چا سره زړسان صاحب راځو دي ته کله چې پاکستان موږ ته ژمن نه وي، پاکستان نه غواړي چې افغانستان کې سوله راسي، ایران هم همداسې افغان مهاجرو ته په کتو چې هغوی سره کومې کړنې وسولې هغې ته په کتو سره هغه هم ژمن نه دی. دلته ورته نور دغه هیوادونه چې موږ ته ژمن نه دي، امریکا هم ژمنه نه ده، په هیواد کې داخل کې هم ځینې کړې او جاسوسان شته دی، نو ممکن د سولې راتګ سم شته دی نه شته دی؟ سوله به راځي په هغه وخت کې به راځي چې کله زموږ خپله دولت سره متحد شي. تاسو وګورئ یو څه وخت مخکې امریکا چې کله خپل پوځیان له هیواد څخه وباسي، څو زره ټانګ او څومره اسلحې پاکستان سره قرارداد کړی چې پاکستان ته یې وسپاري، نو تا ګټې د افغانستان څخه ترلاسه کړې، تا مادین د افغانستان واخیستل، تا د افغانستان د جنگ څخه ګټه ترلاسه کړې، دلته د افغانان خلکو باندې مړه کړله، او ته راځې دا چې اوس د هیواد څخه خپل عسکر کموې، نو هغه اسلحه پاکستان ته ورکوې. نو دا معلومه خبره ده چې ته پاکستان زموږ په مقابل کې روزي، هلته پټنځایونه دي ته طالبانو ته هغه راته روزي، بیا دلته راولې افغانان په شهیدان کوي. زړسوان صاحب، ممکن چې لس پنځلس بیا شل ورځې وروسته بین الافغاني مذاکرات پیل شي، افغان حکومت خپل پلاوی ولیږي، هغلته له طالبانو سره دوهې ته او د قطر د خبرو میز ته کښېنئ، ستاسو له نظره چې افغانستان به تر کومه حده پورې وکړلی شي دغه پلاوی ظرفیت ته په کتو په طالبانو باندې خپل شرایط ومني؟ زه خو وایم چې افغانستان دولت لپاره پکار ده چې اول یو ډېر قوي پلان جوړ کړي، یو پلان سره باید هلته لاړ شي، هغه خلک باید په دې برخه کې معرفي کړلی شي چې هغوی په سوله کې کار کړی وي، هغوی قومي مشران وي، هغوی ولس ته ژمن خلک وي، او په رښتینې توګه په افغانستان کې سوله وغواړي. که چیرې دوی په قوي مورال سره هلته لاړ شي، نو په طالبانو باندې فشار راوړي. دلته بیا هم مهم رول امریکا او دغه نور هیوادونه چې ستونزې پیدا کړي دي لکه اروپایي ټولنه ده، دا هم مهم رول لوبولی شي. باید دوی په رښتینې توګه په دلته ژمن وي. بیا هم وایم، تاکید کولی شم که چیرې بهرني هیوادونه، امریکا او اروپایي هیوادونه یا اروپایي ټولنه او دا خلک که چیرې په طالبانو باندې فشار راوړي یا پاکستان باندې فشار راوړي، زه فکر کوم چې دا سوله راوستل په افغانستان کې د دوه ورځو کار ده. دوه ورځې وروسته به نه طالب دلته وګوري، نه به جنگ دلته وګوري، که په رښتینې توګه دوی سوله غواړي. ولې نه غواړي دلته که سوله راځي؟ هم اندېښنې همدا دي چې ممکن په جمهوریت په ځینو نورو مواردو باندې، مثلا د ښځو حقونه ورسره جوخت، د ښځو بیرون ګشت و ګذار او ځینو نورو مسایلو باندې معاملې وشي، ستاسو له نظره چې بیرغ باندې ملي سرود او یا نور ځینې ټکي چې ممکن طالبان ورسره جوړ ونه اوسیږي، تر کومه حده پورې یا تر کومه بریده پورې یا په کومو مواردو باندې معامله ورسره وشي ښه ده؟ زه خو وایم چې ملي سرود یا مثلا د ښځو حق او یا مثلا بیرغ، دغه موږ چې دا څومره مبارزه وکړه د همدې لپاره مو کړې ده، د همدې لپاره راجیک شوی و. ټولنه کې ښځه حق لري چې کار وکړي، ټولنه کې ښځه حق لري چې د اسلام د اصولو مطابق کار وکړي او خلکو ته مشوره ورکړلی شي. نو که چیرې دغه چیلنج کیږي، نو بیا به دوی هماغه خپل بیرغونه، هغه خپلې ترانې، هغه خپلې شعرونه، خپل هغه احساساتي ترانې به دلته راوړي، هغه به غږوي، نو بیا به دغه د ولس او د دې ولس په مابین کې ستونزې پیدا کیږي. نو زه د دې شي ډېر زیات مخالف یم، یا د ملي سرود د منځه وړل، یا د ښځو حقوقو پایمال کول، یا مثلا اسلام هم هر څه شریعت هر څه موږ ته ټاکلي دي، طالبانو هم داسې کار کولو چې هېڅکله نه په شریعت کې و نه په بل کې و، او نه به مثلا یو ښځه یو هلک به چې ولیدلو نه به څلور شهیدان و، بس ډایرکټ به لاس ته نه رنډولو یا به یې هغه سنسارولو، هغه د اصولو مطابق کوم کار یې نه ده کړی. ډېره مننه زړسوان صاحب. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. در رو لیدونکو په خپرونه کې را سره زړسوان صاحب میلمه و، او په همدې خبرې اترې درلودې چې
ما څنګه کولای شي افغان حکومت چې د خبرو میز ته ځي نو عقلا قوي دریځ سره ولاړ شي او هلته له خپل دریځ څخه دفاع هم وکړي. رضوان صاحب یادونه وکړه چې په هیڅ ډول په ملي ارزښتونو معامله باید ونه شي او ورسره جوخت. بله یادونه دا وه چې لا هم پاکستان د افغانستان په جګړه کې خپلې ګټې لټوي او امن افغانستان ممکن چې د پاکستان لپاره په خیر نه وي، خو افغان حکومت بیا وایي چې امن افغانستان د پاکستان لپاره په خیر دی او د افغانستان په سوله کې د پاکستان خیر شته. زو د کارتون برخه هم پاتې ده، دغه برخه به هم سره وګورو تر هغې چې مو بیا حضور ته راګرځو. نو تاسو خپله ازاله ذات سپارو، هر چیرې چې یاستئ ښاد آباد بریالي او کامیابه اوسیږئ. د الله